اسلام علیکم ناظرین دی فیس بک ناظرین موږ نن یو ځل بیا په ته جوړی چې حاضر یو موږ سره چې کوم د ایم آر ایم چې هغه دی اهم رکن دا د کبډی ګان چې کوم هغه ده کبډی ګان چې وړی غټ رول ادا کوي یو خو دا غټه خوشی خبر ده چې چر ساده او چې کوم هغه دا غټی میدان کو نوشیرا تین تاریخ ته هغه میچونه هم دي او 29 تاریخ دا و غټه کبډی دا بچا کڼ چې هم دا نو دلتا حکومت دی نوجوان امن کمیټی دا شمس مروت هغه هم راغلی دا هغه چې خبرې دی میډیا باندې راول بی د کوم نوجوان امن کمیټه دا دو سبب برام خیل چې ډیر غټ پروګرام دا دی هغه والو چې کوم دی هغه دا یو جلسه هم یې شته او دغه تفصیل خبرې درته وکي چې یار دا خبر دا چوک مشران روان دي دا چې په باره شي دا جی اسلام علیکم السلام علیکم زما مشرانو کشرانو او پہلا نا دی خالد گل بھائی ڈیرا ڈیرا شکریہ مجھ ادا کہو ہر چٹی مجھ دو تویری دی دیار وقت مش پارا تا بیدار دا او کپ کلی تے مجھ گوشت آیا چی صرف میسج و تکو ہر وقت دائیں تیار ہے مجھ نوجوان امن کمیٹی جلسہ دا سبا امن پہ بارے چے چ امن پہ بارے چے با مجھ ادا خبری کہو برام خیر چے پستر کوری چے بھائی تقریبا ماش پین درے بجے بھائی ز د ٹولو کلیوالو مشرانو کشرانو تا کہا بار اپ مسافر چی شیربانی خان جی دو مدوی پا جی دو عمران خان عمران دو یا اجمل جی دو دی گلزاد جی دو چی چور لکن چوک بار دی کپ کلی باندی دی لکن دیر نامون وس دا سی چی وقت کمی ٹولو تا دا اغدا چی کشران مشران ٹول شرکت پا چی وکی او بل چې کوم سپیشل دی رشید احمد صاحب او د ایم آر ایم ټول گروپ ته موږ دا دغه درخواست چې دای راسی او موږ سره شرکت وکړي د امن په باره کې چې خبرې وکړو چې امن به موږ څنګه راولو ځکه چې نبی کشر راجی او نبی مشر راجی ټول به په اتفاق باندې راولو بل آل مروت فرام والدی چې عدنان جی دو هغه ته موږ سپیشل د درخواست کوو چې هغه راسی او دې جلسې چې موږ سره شرکت وکړي بل چې د مارول کلب چې چیرمین دا وقار خان وقار ملک هغه ته موږ د ټول گروپ ته موږ دا سپیشل دعوت کوو چې هغه راسی او دا به امن په باره چې بل چې موږ د شدی اولا چې دا غلطی سړی نه رادرومي بالکل موږ غلطی منو چې غلطی یې کړې ده خو هغه باره چې بیا مسلمان دا خپل واړه بچی دي هغه په باره چې به موږ دې جلسې چې خاص خبره کوو او دعا به سپیشل دعا به وته غواړو چې دای په خپل کو الله پاک په خپل قدرت سره اخلاص کی او روغ اوسې د صلح چې به موږ کوشش کوو ځکه چې مسلمان یو موږ او څنګه رشید احمد صاحب چې لګیا دا خیر دی ته ډیره صلح وکړې نو موږ ته هم په کار دی چې موږ دا قدم واخلو او دان چې هغه پیدا کو دورا نور دی دا تاریخ سبا چې سبا اتوار دا اتوار وځي تاریخ 26 26 تاریخ ته سبا دا به ان شاء الله په ستر کوری باندې کیږي او زه خاص د خپل مشرانو چې کوم ری اصلاحي کمیټه ایدا هغه ته زه دعوت کوم چې دوی موږ سره د شرکت وکي او موږ علما کرام چې دی مولیان صاحبان چې دی هغه ته زه سپیشل دا دعوت کوم چې هغه د موږ سره په دې شرکت وکي بسم اللہ الرحمن الرحیم خالد بھائی ڈیرہ مہربانی خالد بھائی شمس الرحمان ملگری خبریں اکڑ لے آ ڈیر خواندے ہو کو اللہ ددا سے خلق رزم دل ریتا شدہ کم دو دا کمیٹی گانے جوڑے ویا دا نوجوانانو کلشن کوپ کچر ختم ہی کنا دا خلق مشتہ بچار دی مشتہ دا خلق ندی بچار چھ مڈا ماحول نوجوان کمیٹی لا نوجوانانو ماحول خراب ہے بس رشید احمد بھی تخ مڑا رابطہ وہ سرکڑے دا چھ تر رائے سا مڑ سرا دا جلسے چھ دا ایم آر ایم چورا کسان دی مڑ سرا دے جلسے چھ شرکت وکی خام خید سر کیا روغ دیر سرا وکی ان شاء اللہ دہ بش پیش جی رشید احمد بھی جی شک چورا ملگری انڈی والا دی ایم آر ایم چورا اوسران دی آ برا درمی کا خیر درا بو ادا دے امن کا مٹائی دا برام خیل چھ ان شاء اللہ صبح با اتوار پر وجے باندھے با دا با تین ساڑھے تین بجے با ان شاء اللہ جلو کیڑی
اخیر درابو ټول مشرانو نمور دا درخواسته یا ک تاریخیل دی یا ک برامخیل یا ک تاجوړ دی یا ک کوم علاقې ولې جوتوال دا با ان شاء الله مور سره خام خجو شرکت کوي دا کبډی کبډی دا کلا دا چون تاریخ دا کبډی ته ټورنمنت یې فائدہ دا غټ دی ټولر روان دی خالد بھائی دا خبا یوم 29 تاریخ باندھے ایشا دا یو گیم دا 29 تاریخ باندھے بچکن باندھے دا مو آم ایشا دا بچکن باندھے 29 تاریخ ملنگ کوئی بنو لکی مارو بچکن تاریخ ہے لو دا بھائی گیم کنا او بلا خبر ادا دا چھ خالد بھائی 3 تاریخ تا ماشاء اللہ دی اللہ دے لخیر ولئی چھ آگا چرسدا نوشیرا دا بھائی آیا لے بل لکی یور تھا لکی دا بہ 3 تاریخ تا تاریخ بنی دا گیمی ماشاء اللہ جی ڈیر امن سر بہ گیمی ڈیر سیکورٹری بھائی ادے سے چو سب ڈیرا شکریہ ادا کو صدر نواز تکڑا سڑائے دا بہادر سڑائے دا ان شاء اللہ مر سر پورا پورا ایلف کئی تعاون بر سرا کئی ان شاء اللہ اور ڈی پی او سے ماشاء اللہ جی آ وہی سے نوجوان ازما دا سے نوجوان پکار دی شدا سے امن دا والا ارتا یو جہان مننا کو شمس تاسو چکم کمیٹی دا دیکھم کلی والا دا ہما تا نام ہم راجی چکم کمیٹی دا بل طرف تک او گرو نوجوان امن کمیٹی کلی چکم غٹا مسئلہ امن نہ دور چکی جی اوس لکدا کمیٹی جوڑا اوس للا او بل طرف تک سوچو کہ چکم کلی چ غٹا مسئلہ نو دو امن نہ لک قدم دو خلی نو یو تا ہم پکار دی یار تاس سرا لک دی چملا تڑ ہمو کی دیکھو مجھے تاس کلی والا پانچ سی گاڑ مانے پروت تھا خیرو اگچ پروت تھا نو پکار دے شہر دو تا سرم لا تڑو کی دا کوم مشران دی کا آدے جرگے پر شکل چی کا آدے یو خاص پر شکل چی کا یو دعاو پر شکل چی چی آ گردے لکی مروت خلق کر چکل ٹول لکی مروت چکو مغا دی سوسائیٹی جی لکا فرض کر رشید احمد سا ملک وکار سا آگا دی چی دیر غٹ رول دا نو تاس کلی والا تا ہم پکار دی چی یار دی چی دو گنا رول دو آدھا کی زکا چی داخل دو کلی والا ہر قسم امدادی دو کی شمس یو چو خبر نور کی وی جی آغا چھ بھائی مننا خالد گل بھائی بالکل زکہ چھ بے مشرہ نہ کی جی مڑا اصلاحی کمیٹی لا کا شکار نہ کی خوبا ز کرن داسی کی دیسی دو کو واسط نی نو آغا ب مڑ دوست سره امداد کو دو ب مڑ سره امداد کو بو مینی محبت بانی مڑ دا او چھ نفرتونا ختم سی او مین محبت من جرای سی او بل شام خان تم مڑ دا او کدای مشت مو کر مین دولای سی چدا اسپیشل موڈ سره دی چې شرکت وکي یغه ته موږ دا دعوت کو او بل موږ دی چې ووټ خبره لکنسته دا دا موږ چې کومه پالټي والی دی ووټ پروژه هر سړي خپل زمير د چاته ورکوي خدا شای موږ په دفاع سیاسي خبره اند لکه دا موږ په دفاع باندې چې دا امن راوالو مننه ډیر مننه شکریا د خالد بھائی ډیر شکریا کو او ټول ملګرو ته دا و چې دا شیر کو یو جہان مننه شمس بھائی ان شاء اللہ بس دو چکم دا سبا یو ډیر غټ پروگرام دا تقریباً 400-500 کرسی هم درا غوښتې دي داسې ملګری کوي چې دغه پروگرام چې شرکت کول غواړي نو شمس سره داسې رابطه هم کوای سو په برام خیل چې یو ډیر دی امن یو غروانه ده فضا روانه ده برام خیل په موږ علاقې چې یو په امن هوا سره هغه سره ډیر امن خلک وو پوچھنا کسان داسو چې برام خیل چې کوم نام ډیر بدنام کو نو شمس دا کوشش لګیا کړه د شمس خپل هم سرکاري سړای دا دغه میاس دوه میاس د چټي روشتي په دوه دا مقصد چې دا کوم موږ کاغدي علاقې چې کوم غلا حالات خراب دي نو دا کوشش چې دا حالات په موږ ټول کله کنټرول کوو زه ګوښی تن زه ډیر غریب سړای خو ما سره ټول کله ملا تړ کې نو دا کوم مشکلی چې دا منشيات یا دا کوم خبره لګیا دي دا موږ ټول کله ملا تړ سره کوجو ته کوم کمیټه دا هم دوه ته پکار د چیر شمس سره ملا تړو کې شام سر دینه کی شام سر دو سر ہوگی خوشی دا کلی کلی چکم یو دینه شی دی او کل سر لگیا دا چدا ختم سی یو جہان مننا کو شام سا چے مو تا چینل تے ٹیم رکھو ان شاء اللہ بقاعدہ مو جو دے کم تا سے وال کوریج دا اب مو ان شاء اللہ تا سپیشل درجو یو جہان مننا ڈیر شکریہ ڈیر